ملګرو د پروګرام په دې برخه کې زبې اداسي هنرمنده چې د پښتو د کلچر د لپاره د ثقافت د لپاره همیشه هغه خوږی او خپل سندرې ویلې دي او خپل هغه پښتو همیشه برقراره ساتلې ده. تاسو په دون هر کلی کې راغواړم قندی کوچې د لپاره د لاسونو پړکا دوستانو.